حضرت ایوب علیہ السلام کله تیر شوی دی عمر سمرا او یو تکلیف او بیماری پر اغله دداول رااله او بیا پاغ تکلیف سونا مودو او داغا تکلیف د ختمې دونه پسې سونا عمر او کم زید دفن دی نو اختلاف پکشته خو راجح قول داده چې دا د ابراهیم علی السلام نه پسل کال پس پیدا شوی دی او د ابراهیم علی السلام پینزم نوسیو داغا پینز پشت پس دیر عبادت گزارو او دیر پا پیغمبرانو کے مالدار سڑے تیر شوی دی مور دا حضرت لوت علیہ السلام لروا دا ابراہیم علیہ السلام دروار لور دا لوت علیہ السلام لور دا موروا او دمر عبادت گزار پا پیغمبرانو کے ٹول پیغمبران عبادت گزاری خود دیر زیاد عبادت کرے دیر عبادت گزار تیر شوید او دیر زیاد مالدار او دیر زیاد سخی سلے تیر شوید مال دمر زیادو چی علماء کرامو لکلی دی س زمکه د غرونو وا په غر کې وا س د غر لمن کې وا اوس چې کوم وخت کې بیت المقدس دی او سالقا د فلسطین د اسرائیل په قبضه کې ده دغه علاقه کې دی پاتې کې د ډیره زیاته آباد علاقه وا اوس هم ډیره آباد علاقه ده اگا علاقہ اس دے اسرائیل پا قبضہ کی دا کم دے کہ حضرت ایوب علیہ السلام تیر شوید اور کتابوں نے لکی دا ٹولا دا شام زمکہ و زرخیزہ وی دا دمشق نا مشرقی جانب تا یو سل پینزہ کلومیٹر علاقہ رازی یو سل پینزہ کلومیٹر اور دیر سرسبز و شاداب غرون دی اور دا غرون دری دی او ټول د زیتون بوټی دی په د زیتون او د انګورو اونې دی پکې باغونه دی غټ غټ اعلی او قیمتي قیمتي فصلونه او قیمتي میوه اوس هم په هغه علاقه کې موجود دی وای زمکه سونا وا او علما لیکي وي پنځه سوا قلبه وي پنځه سوا یو قلبه دو غویان نو زر غویان او دا هر قلبه یو ځان له مستقل زمیدار مزدورو نو اندازه لګوي چې 1500 قلبی ونظم کبه سونه عبدالماجد دریابادی رحمه الله یو تفسیر لیکل لري تفسیر ماجدی هغه لیکي او اوه زره ګډ چیلې وي اوه زره او درې زره وخانو او شپک زرا او وزر اگر چیلے او درے زرا او خان او پینزہ سو اخرہ او دا نیم علاقہ دا لاند نشیبی علاقہ و دا فصل دا زراعت او دا نیم علاقہ دا غرون و دریوی او غرون و پاغی خشتا خشتا باغونو دی سر نوکرانو اری قلبے سر اخپل نوکر او د وخانو د سرولو خپل نوکران او د ګډو ساتلو چیلو ساتلو د پاره خپل شپون کیان او د خرو د ساتلو د پاره خپل نوکران ډیر زیات مان دومره مالدارو مهمان نوازی خود ابراهیم علیه السلام نوسیو او ما در تمخ کې د ابراهیم علیه السلام متعلق ویلو چې هغه سونه مهمان نوازو دې د هغه نوسیو نو مهمان نوازی پکې وا بغیر د میلمنو نه به ډوډۍ نه خوړه او چې کله به ورته وي پته ولګېده چې پلان کې علاقه کې غریبانان دي نو د شپې به ډوډۍ واغېشته هغې له به رسول جامې به خلکو له ورکولې څادرونه او جوړې وي تر دې حده پورې که داسې موقع به و چې نورې جامې نشته نو خپله جوړه به یې زر وویسته ځان نه به یې عام څادر ته وکړو او غریب له به یې هغه خپله جوړه ورکوله
یو شان در رب العالمین عبادت کو. دغ زمانہ کے نبی علیہ السلام مبارک فرمائی حدیث شریف تے چیرا شیطانان ببر آسمانوں تختر کل چ خدے پاک زمن پیغمبر علیہ السلام تا وحید قرآن شریف پا شکل کے نازل اکلا نو بیا دا شیطانان دا آسمان دا خطو نمنشو نو ابلیس او دا غب چی ببر خطے دل او فرشتو چ بخپل منس کے خبر کولے اب اورے دلے نو برا پاسمان کے فرشتو دا حضرت ایوب علیہ السلام دے عبادت ذکر کہو دا غی صفتے کہو چیر ایوب علیہ السلام دیر زیادت عبادت کے زان لے عبادت خانہ جوڑا کڑے دا پاغے کے لگیا دے دا لے عبادت کے روجی نسے و منزونہ کئی اور دیر زیادت سخی سڑے دے سخاگانے کئی نو شیطان دا مسلمان پہ عبادت دیر سخ ہو سکے گی دل حسد رازی و دل بغض رازی دا شیطان دے انسان دشمن دے قرآن شریف کے اللہ فرمائی ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدوا وے شیطان ساتھ دشمن دے دیکھ ور خپل دشمنو گنے دیکھ ہوئی کہ سونا میں دے انسانان دوزخیان کل چے اللہ و تقسکم زکہ زخ خود دے انسان دا برکت نہ جنت نہ راشل لے شے دا رد کوشش دے او خدای پاک دلی او طاقتم ورکڑ دی مضبوط طاقت نو دبر دا فرشتون دا ایوب علیہ السلام صفت وارد رونو گوری فرشتے پا دنیا کے جو سمر نیکان خلق دی دا غی صفتونم یو بلتا کئی او غی سرمینم کئی حدیث پاک رازی وی چکل بندہ اللہ تا زیاد زان نزدی کی نو اللہ جبریل علیہ السلام تا آوازو کی کہ دا فلان کے سلے دے دد زخواخ امزمام خواخ دی جبریل تم ورسل محبت شروع کا جبریل علیہ السلام دو ومسمان فرشتو تعلانو کی چی فلان کی بند سر دا اللہ مین دا تاسم و سر مینو کے اغیم و سر مین شروع کی ومسمان والا شپگم فرشتو تا شپگم اسمان والا پینزم پینزم اسمان والا سلورم سلورم والا دریم دا دریم دویم و دویم رنبی اسمان یو بل تعلانو کی داست او وارو اسمانو نو فرشتے دی بند سر مین شروع کی دا فرشتو مین صدا فرشتی خو تالا غاڑ غٹے نرازی چی ہر کلی دتا وی او نا تالا میوی روڑی او نا تالا تحفی دا غزے نروڑی دا فرشتو مین دا دا چی دا اللہ پا دربار کی تالا دعا گانے کئی او ستا سفارشو نا کئی رب العالمین تا حضور فاق فرمائی وی بیا ثم توزع القبول لہو فی الارض وی بیا دا غ فرشتی راشی او دا نیکان و خلق و پزلکی دی سلی سلمین پیدا کی دا بدانو نا دا نیکانو پزلکی دا سرمین پیداش نیکان خلقو یہ لکا اپنان کے دیر خسرے دے دا دنا دعا غشتل پکار دے دا دنا سو وزیفا غشتل پکار دے دا دا احترام پکار دے دا قدر پکار دے نو قدرتی تا ور دا شیطان دشمنی غسلی سر پیداش کہ دا شیطان دشمنی پیداشی نو دا شیطان دا خپلو مرگرو دا فاسقانو گندو خلقو پزلکی را دا بغض پیدا کی فرشتے لگیائی دا نیکان و خلق و پذلکی را دے نیک سڑی منا پیدا کئی او شیطان بالمقابل لگیائی دا فاسقان و او فاجران و پذلکی را غصر حسد پیدا کی نو دا خراب خلق بیادا دے نیک سڑی غیبت کئی مل دا پلان کے رو دے دا چلنو کڑے مل دا چلے کڑے دا چلے کڑے دا کئی دا کئی دا کئی دا کئی نو گنانگار و بدان لگیائی دا غبدو شیطان خپل کار کئی نو فرشتے دا دا نیک سڑی خبریم کئی او غی سرمینم کئی یو حدیث پاک کے رازی وی دا نیک سڑی چی خضا دا دا نیک سڑی خبر نمانی پا دنیا کے او دا نیک سڑی سر دا دا خضا جگڑے کئی وی پا جنت کی حوری لگی آئی اغا اللہ خبری اغا حوری وی اے خضے قاتلک کی اللہ خدے دی حلاک کا مرداری دا سڑی ولی خپکے دیکھو تا سر دی او سو روزو ملما دے ان قریب بتا نجودا شو منگل برازی دا دی سڑی دا پارہ جنت کے کم حوری دے پہ خپکے او دے خد تاولا خیرے کئی حضور پاک فرمائے نو دا غی فرشتے لگیاوے
او د ایوب علی السلام صفته کاو نو شیطان پر لړ کې کرخه چې او هو دا خودونه یک سړی چې پرشتي صفاتونه کوي دلته کوڅه چلول پکار دی دا شیطان سوی وی او عبادت به نه کوي زړې مطمئن دی دلنه روغ دی بچیشتا خزیدا اوه زامن اوه درې لونه اوه زامن او درې لونه او د دنیا جیداد او مال او خان او نوکران نو دی به عبادت نه کوي دد د اعمال کنه وی دی عبادت کی دا خدای مال ور کړی دی نوکرانی ور کړی دی دا ته خدای والی کی دی عبادت کی الله سره بیا ته مقابله شروع کړه رب العالمین دی ابلیس تا وی مقصد دے سدے وی اللہ تا تیرا مال دولت اختیار مال راکا کدا ولد حلاک کم دے رستے عبادت ہو دے خوار وقت کی ابلیس اللہ سر پڑا غرانے ویزا دے دا مال او دولت اختیار میں تالا درک زہ مال تے والا بربادے کا اور دے دا گڑو چیلو دا وخانو او دا زمک اختیارات میں ٹول تالا درک لے تیسو سر کیو کا زگورم کی تیرے عبادت زمان آڑے وکے ناڑے رونو دا انسان شیطان زمون دا انسانانو دا دی نیکانو خصوصا او دا مسلمان دشمن دا نیکان با دا طول وجلے وے فاللہ دا دی نیکانو افادت کی دا فرشتو بدرے ویرسلو علیکم حفظتا قرآن شریف کے اللہ فرمائے دا دی یاد دو معنی کی علماء وی اغا فرشتے خلے پاک پتاسو مقرر کلی جستاسو دا عمل افادت کی عمل دا للی کی کرام الکاتبین تے وی مراد او بعض علماء وی نا وی اغا فرشتے تے مراد دی چی غید دے انسان دے مسلمان حفاظت کی دے شیطان نے ساتھی شیطان خلوی دشمن دے دا نیکان خلق بربادی وسوسے و تکی نو کدہ دے وسر سیدر وی دا ٹول بے وجہ دے دشمن خلق وجنے او درے کچھ دا نیک سالے ملکم او رے کدہ علمان ٹول ملکم او رے کدہ طالب علمان ٹول ملکم او درے کدہ صالحین ٹول ملکم کدا دا مخدا از مکن دا اللہ عبادت ختم شی ال تا فرشتے اللہ مقرر کری دی غید دی انسان عبادت کے تو قرآن از دے شا چی برابر دی شیطان نپری لی دی اخپل وس کئی اسم کوشش کئی باز انسانانو باند چی غی مباسی او ساروین بربادی خو فرشتے لگیا دی سنا سے حفاظت اگوی کئی کرا دی حفاظت کئی اللہ وی خزد ایوب علیہ السلام دا مال او دا آغا دا دولت او دا زمکو نما فرشتو افادت پور دا کسر اخوا خی کوا دی راغ پا گڑا او پا خوشالے باندے او خپل بچی تو لاغون کل وینن با یو کمال کو مال خود پاک دا ایوب علیہ السلام دا مال او دا دولت او دا خان او دا گڑو چیلو دا خرو دا حلاکت اختیار را کردے سنگا چل با کو چی دار سوال برباد کو پدد اللہ عبادت بن کو یو بچی اے پاسے وی مال زما دا سی طاقت تے چی دی یو چگا و باسم چگا نو دا سمر خلق چی دی دا دا نوکران پا یو دم بے دلم لکم اور با پی والا بلکم ختم بے کم وی خزل ارشا اور دا چی سمر او خان دی سر دا او خانو دا اغا سرون کو ساروانان چی وطا وی دا اغی سر طول ختم کر او بیا ما ته وایا اغلال اغو خان خو یوزه که سره دل او اللہ خود اخپل حفاظت پورتا کلی و دل اختیار ورکا طاقتی ورکا یو مضبوط چغه وانا او یو روایت کرا دی چه اوری پی بلکا چه سمر او خانو دری زر او خان او سره دا طولو داغی چه ساروانان و سرون کی و طولم لشو نه ابلیس خود کا د پیری پشان ار شکل بدلول شي د مشر ساروان په شکل لیک ځان حضرت ایوب علی السلام لګیا د الله عبادت کوي مونږ کوي ورل راغی او ځان او مخسر ټکول شروع کړو چغه شروع کړو او فریاد او اوخ کې بیاوا وی ته خو د الله عبادت کې او را شو ګورا ټول او خان دې ملشو او د او خان چې سمره ساروانان دي سرون کے غم ٹول ملشو جی کلی وطاو قتل کل میں تے روتی دی او خیٹے بھی نتے بے گی او دادی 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 حضرت ایوب علیہ السلام فورا نوے انا للہ و انا الیہ راجعون کل چھے انسان تا تکلیف رسی گی دابا وی نا قرآن شریف کے رب العالمین فرمائے وَلَنَبْنُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالثَّمَرَاتِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ والانفس والثمرات کله په پتا سو باندې ویزه مصیبت راولم مال بدل کمو ستا وجود کې به تکلیف راولم بچی بدل وجنه الله قرآن شریف کې فرمای دا به یواز ما یواز ما ایشی
وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه اغا خلق تي اغيد پدي مصيبت صبر وكي الله وي بيزيره ولا ورك خوش خبري ورك وبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون انا لله وانا اليه راجعون ده مصيبت ده ختم دو فطري او نفسياتي علاج ده پدي مصيبت سړي ولي غم جنشي دی وی ویدا خدا ما مال و رانه بل واغشتا دو قدی غم جنشی دا سی وی کرد دا زوی خدا ما او دا رانه بل واغشتا دا مال خدا ما او بل لانه واغشت دا روح صحت خدا ما بل لانه واغشت نو دی پدی دلمنی که دا مانا دا مال دی بل ولی واغشتا دا بچی رانه ولی واغشتا دا جن دی رانه ولی واغشتا نو چی دی وی انا لله دا خدا ما نی دا عرص دا اللہ دی دا نفسیاتی علاج شو او دا مال خدا ما نو دا بچی خود امانو دا جامع خود امانو دا زمک خود امانو دا دا چاوا نو چه دلکی دا دردو چه مانا از ما شوی واقشتو دا غی نفسیاتی علاجو شو دا خود دا مور نپیدا کیدم جامع منو بربندو زان سر خود می دا مور دا خیط نا جیدادم ندرستی او دا مور دا خیط نا می دا موترم ندرستی او دا مور دا خیط نا می زان سر دا بچیم نا دا بار کردی او دا مور دا خیط نا خود می دا کارخانم نا دا بار کردی دا خود دا قیق تنها دا مور دا گیر نا روتیم دار سقدا الذي الله واغشتل دا چغي ولي وا او دا فریاد ولي وا دیم پدی مصیبت خلق ولي خپکیږي یاره وی دا شی زمانه لال بیا خو واړو ملو نشي دا زوی لا ملاقات اوس کم زی وزر کی دا مال لال دا خو واړو ملو راته نشي دا مرای ران لال دا خو واړو ملو نشي چې کم شي تا سری او تا نه لال شي او ته وی چې بیا راته نه ملاویږي نو فطری تور دی انسان په لکه هغه غصه غم پیدا شي نو دې پسې دویم ټکی سره و ان الیه راجعون مون ټول با الله ته واپس کیږي دې ملاقات بکیږي کدا زوی مې مول شو ملاقات بکیږي کدا مال ران لال او صدقه مې کو نو دا قیامت پرود په خپل شکل کې ردی ما سره ملاقات کیږي کدا روح صحت را نه لاړ او بیماری را باندې را لا نو د قیامت پر ورځ ما سره د دې یو خپل شکل د ثواب په شکل کې ملاقات کیږي نو پرې مصیبت او پیغام کې دا دوه سوچو نه راشي چې ما نه شی لاړ دا به ملاویږي او کنه او دا خو زما الله و انا لله دا ستانه دي مونږ ټول د الله یو و انا الیه راجعون د قیامت په میدان کې به دا ټول سره ملاویږي نو دې سره فطری تور نفسیاتی تور د انسان په دل کې اطمینان پیدا شي بیا الله سوای صبر کون کو ته الله اجر ورکای اولائک علیہم صلوات من ربہم ورحمه اولائک هم المهتدون یو لوی عالم لیکي بخاری شریف کښتا وې سړی چې چاله یو بار ورکای نو پستا ذو خیالی نو یو خوا اذا اوخنا یا د خر او د اسنا یو خوا ته انډی وی او بل خوا انډی اچې دا یو خوا بل خوا یغی ته انډی وی ک او چې پاغه میاس کی او شی پروتی یو خو اغیت سرباری وی عربی کی وطا علاوه وی وی نعم العدنان و نعم العلاوه وی اللہ دری بدل آور کرل دو انڈی او یو سرباری اولائی کا سنگا دی علیہم صلوات من رب و رحمہ دا اللہ مہربانے او عظیم رحم دو شو اولائی کا هم المحتدون جنت تبمزی دے سرباری شو او دا ایوب علیہ السلام متعلق ام اللہ وی نعم العبد دیر خبندو انا وجدناه صابرا دی من صابر مندلیو دا یو پیغمبر متعلق قرآن شریف کی دا نشتا صرف دا متعلق را غیر انا وجدناه صابرا اللہ وی صابر مندلیو صبر بہترین شیر قرآن شریف کی اللہ وی انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب بیان القرآن کی مولانا اشرف علی تانوی رحمه الله لیکلی دی وی دا قیامت پرد او شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ پر خپل تفسیر کی لیکلی دی وی دا قیامت پرد چی اللہ تعالی دا اجرون ورکی سوابونا چالا با یو پا لس ورکی چالا با یو پا شل ورکی چالا یو پا وسوا او چی کم صابرین دی دوی چی راشی اغیط بدون اجر ورکی چی دا اغیط سے انتہا بنی بلکہ اور روایت کی راضی دمرا اجر بھئی چی داغی با وزن تا طول تا مجتنی وی بچی زد دمرا شیم در کچی وزن تا جیسیش تا بی ساب بی کتاب جنت تا نو پا تکلیف و پا مصیبت صبر آزمائش کو راضی پا نیکان راضی حدیث پاک کی راضی ترمذی شریف حدیث تے اشد الناس بلاء الانبیاء
دیر زیاد تکلیف پا پیغمبرانو رازی ثم الامثل فالامثل بیا چه سمر دیر نزدی دی اللہ تا پاغا بیا چه سمر نزیاد نزدی دی پاغا رازی او تاو تا دیو مثال در کم سر در چه اور کے واچه نو دا دی تاو سر ویلی شی نو آغا گلت او زنگ تی ختم شی نو سوچه خالص روزی دا سیتا کنن او چه ما تا پتا را چه که کاغذ اور تا غردم بربادی گی نو سو کاغذ اور تا نغردائی یا یو ڈکی دی کدا اور که مندم دارا نختمی گی لخلقی گی نو نی مندم او چه را تا پتا را چه سرزر مندم نو سوچه کی گی نو مندم نو دارنگی دا دی نیکان و صالحین و پیغمبران و مثال دا سرو ضرور دی دی لکه تکلیف ورکی رب العالمین نو دی و سر نورم کمال ترسی گی درجی نورم بلندی گی اگر چمک نورم زیادی گی او را دی گنده و فاسقان و فاجران و مثال دا کاغذ او دا ڈکو دی اللہ وی کورتا مورو غردو البس لو قلقی گی ختمی گی کلک تکلیف مراوس ایمان پری دی که یو سپیڑا می ورکا چی ٹکو میں دا کاغذ مثال دی لو خلا بشی اگر ایمان ما مرزر پری دی کلک معمولی زور میں والا ورکا نو دا ایمان امور سر پری دی ختمی کی دا ڈکی مثال دی نو زکا چی کم اے حدیث پاک کی رضی رسول اللہ مبارک فرمائی ویچی سمرا کم سڑی پا دین کے سخت تیرے دنیا آزمائی شنو پا غز یاد رہ دی سخت پا دین کے اس پا ندا سخت پا دین کے سردر دی سخت پا دین کے تام بدا مثلا سخت پا دین کی پیتل دی نو دلکا اور ورم کے نو دے با سپا کی گی زنگ بدی دی دے با سوچا کی گی خالص کی گی با او دا دے نور مثال دا کاغذونو دے او دا بون دے او دا ڈکو دے کہ ورود غردل دولکی گی ناغی تر گزارا کئے زمارونو حضرت ایوب علیہ السلام تچی سنگ دے ہوئے آغا سوئی انہا للہ و انہا الیہ راجعون زخشوا دا یو غم اخلاص شو سبم دا سوچ کو چی اوخ میں مل شو بیمار شو کنا او اوخ چی دنو دا لنگا شو بچی روڑو کنا او پا بچی پا لنگانا کے مل شو کنا یو غم غص شو دا غبی الغم اوز گار شم دا اللہ تعالی عبادت تسنا سو اوز گار شم شیطان چی اقواشو پسر خوریو خوما خوی دے بخپشی اگا خلات خوشحال شو چی غم اخلاص شو بچی بیار آگون کل نه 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 وی درد کم زوره و لگ نور دلور رسول پا کار دی یو بل پاسید اگوی مال دا طاقت شتا دی که دوال دا طولی گرد چیلی سرد دی شکون کیانو پا یو سات اسم لگ وی زور دا پی او وزار گرد چیلی وی سرد شکون کیانو او خرو چی پی ور اگه ارسی دول اکلن راغی دا اگه مشر شکون کی پا شکل شو ایوب علیہ السلام بیاد اللہ تعالی عبادت کئی پزانی راکی خود و سر مخ وحا چی بل سو پی پچگو چگو بی جلو دیو ایوب علیہ السلام کو ٹنگو بی راشہ کنا تو مغسی لگی اقبل منزونا کے او اللہ خدا غسی در پسین خطے دے من خلق بسونا فریادونا کب کوٹے گوندی تکلیف بسونا فریادونا کب اللہ نبی اگلے کب او بی اللہ لپی غورونا وار کب زلالہ منسکو موتا ما سردا چل کے تو سب پوئے گئے تو نب پوئے گئے اللہ پوئے گئے دا زمیدار کے لگیا دے او دا دی بوٹی خاخ تراشی کی خاخ تراشی نو سڑی ہوئی دا بوٹی خراب کے گورے دا بوٹو نے غالی مالی ہوالے لنڈے بونڈے ہے کہ لیکن زمیدار دا کار دا بوٹی دا فیدی دا پارا کئی کنے دا ٹر چی تال آپریشن کئی تو خود اچھے غیم ہوئے او ہو ڈاکٹر سے بلاس مپرے کوا او گتا مپرے کوا او آپریشن دا لکئی اغستاد ٹھیک تا تال درد من کئی دیم پیسے دیم لگئی وینم در نو باسی زخمون ہم در کے جوڑائی لیکن تپخ پل فیدہ نہ پوئے گی ڈاکٹر ستا پا فیدہ پوئے گی ایک استا فیدر استا خیر دے کہ دا گتا پرے نکم دا کینسر لاستا زی لاستا نبیا پرے کے گی او دے کہ دا گتا پرے کول دا لکھے دے نو اللہ تعالیٰ کہ دا بعض تکلیف انسان لرا ولی او دا بعض غم را ولی بعض مصیبت را ولی پا وجود کے پا بچوں کے پا مال او پا دولت کے دا قیم مثال دے لکھ ڈاکٹر چستا دا سخا گتا علاج کے تالا پریشن کے تو خود چگے باوے حال تک پخوا چی بدا غاقونہ ولی استلے دا خلق کو بغاقون است او تو بڈاکٹران او باسی کن بخواجه بغا خستب دما مخ کی دیو بابا نست اغا امبوری و تعالم کو دا سی چغه و توالی چې د خپل به کله تر پول او کله پز پز مکه وته کې ناس دې او کله بو ته چته دې ای اولوې غمه جوړ کړي او هغه کاکا و تامبورا نام کړو په زور ته استا او هغه خو چغه و یو کنزلم کوي چې بابا او زمانہ خو دې غا خو وستا لیکن ال دې بابا وای چې رور دا غا دې ټولش په چغه و په لک دل بتیر شي غم نه بخلاص دقا مثال دے زمارون نو حضرت ایوب علیہ السلام لے عرص برباد بیا راغی پزا دی مخصر راکی خود الچراشا حضرت انتا سچ اندر رکھئی پی بیاوی انا للہ دخو زمان دے اللہ دے گڑے چیلے دا چاہ دا اللہ عرص خود اللہ دمہ بھی کسی او دا ٹول با مونگا اللہ دا پیشکی گو زمان پیشکی گم زمان دا دی عمل
چې دا کم عمل ما سره کم کیږي او دا کم تکلیف ملاویږي دې ثواب هم پیش کیږي هیڅ پروا نه شته د دې ګڼو چیلو نه بره دې ثواب د قیامت پر ورځ الله مال ډېر بهترین راکړي او دا خو زمانو د الله چې په دې امکارونه شو بیا به چې راغونډ کړل وی ور دغه شته که نه ځمکې شته جایدادونه شته او دا ځمکې به ور سبا نور هم دننه مکي یو کس پاسېده وي چې زما یو طاقت شته یو شیطان وي ما له زوله وسیلې راوستی شي دا ټول فصل به مله وسوځومه او دا ټولې ځمکې به ور داسې کم چې ګډ ګنډېر به یې کم وي زه ور دپې اراغې فصل باندې اوس الله خو خپل حفاظت چې پورته کړي بیا خو دا ګور جناب دا مونږ چې محفوظ وي دا د چا په حفاظت محفوظ یو دا نه دا سوال کوه چې خدایه ته ما د خپل حفاظت په قلا کې وساتې دا سوال ور وخت کوه هو الله زما نه د خپل حفاظت امان مه پورته کوه چې الله درنه د خپل حفاظت امان پورته کوه نو ته خو په مصیبتونو کې ګیرې ګیر چاپېره سیلابونه دي دریابونه دي خړې اوبه دي درنه ګیر چاپېره غني ازغي درنه ګیر چاپېره دا خو ته الله ساتي صاحب ذل طوفان پر راغی فتونه مسوځېدل او دا سی طوفان راغی چې هغه چې کم ځمکې وې هغه ولا ټول خاورې او سیلابونه راغلل لکه څنګه چې دا مکه سیلاب راغی دا ځمکې برباد کړې او دی بولډیزر دی خلک واری غدمه بولډیزر خو نشتا ټول پټیم برباد شو پکې پولیم جوړ شو پکې شګې مرالې پکې سه اوم شلې درې ځمکې برباد شو او چې کم درې وې او باغونه ورته لاړل جوړ شو راغی بیا ایوب علی السلام چې ورته راغی څنګه وی ته خدا غسی کوي عبادت او خان نیم لاړل اسونم لاړل غوان قلبیم لاړې ګډه چیلم لاړې ختم شوې خرم لاړل ختم شو او هغه پستونه نیم لاړل برباد شو د مشر ناظر زمیدار په شکل کې راغې بس زه یو بچم او باقی چې څومره پټي ورسه لاړل جوړ شو دی بیا وی انا لله و انا الیه بس خښ و غم اخلاص جوړ دا الله والله وارشته د دې بدل ممال الله د قیامت پر ورځ په یو ښه شکل کې راغې د بیا خپل میټینګ او خپل بچی راغون کل دا سړی خدای عبادت ته نه مني کی یو ما خدای سره مقابله جوړ کړی دا لال لال څه چل دی وکا یو مون نه ختم کا یو سجدی په بند کړه الله وی بچیش ته خزیش تا دلنه مطمئن دی چې دا بچی مشته بیا به نورمال پیدا کو زو وی دا اختیار مې درته ده چرا غیب خپل بچی را غون کل ویسه چل بکاو فرشتي دي کنه بچی ورته وای دا غی ما الله نه اجازه ته غشت دي ورده پي وی بدیا چی اجازه ته خدا کوټه بولاوړه کورته پیرو غړو لګیا دي ایوب علی السلام بچیم دی او خزم داو تنو کران مور سره دی په کوټو کې شیطانان دال زلزلہ غون دی پیرا وستا دا اونې دا دغه سنې منی ولا کول چتونه پیرو غړول ټول بچیم لشو او زامن او درې لونه ملشو دی په کې خپلم زخمی شو بی بی ام زخمی شوا دیم زخمی شوا بی بی ام زخمی شوا راغی بیا اللہ تا مخاما خود رید شیطان والا بیا راغی شیطان و تاوی سنگا دقا سیخے خدا و خاون تنها پاتی شوے کنا شوے بچی لال مال لال ارس دولا شو نو حافظ ابن کثیر دادا یو قول لکلے دی ادر تا ویم بچی و مال و قضا و ارس دولا شو دی سوائی پکا چی فریادی کرے دی مخه والے وی لگی یو پټی شکوا کړي وی باندې خلک کئ داسې لیکن پیغمبر سره دا مناسب ندی سوای احمدک رب الارباب اے دا مالکانو مالک زستا سنا کو ستا صفات کو احمدک رب الارباب اے دا مالکانو مالکا اے دا بادشاہانو بادشاہ ستا صفات کو کم ذات ایت الذی احسنت الیا تار سره خې ګړه کړي وی دا ډېر خلک دي چې هغې بچینو تا مال را کړی ډېر خلک وو چې د هغې ځمکې نه وې دا خو تا را کړی وو ډېر خلک وو چې اوښان یې نو دا خو تا را کړی وو ډېر خلک وو چې قلبې یې نه وې مال یې نو دا خو تا را کړی وو احسنت الی ما سره دې ښېګړه کړې وه اعطیتنی المال والولد مال دې مال هم را کړی وو بچی دې هم را کړی وو تا را کړی مال او بچی تا را کړی وو او تا را سره ښېګړه کړې وه فلم یبق من قلبی شعبة الا قد دخله الله وی مال او بچی دی راکل وی دا غی محبت می زما زړه نه نوته ما چې به تا ته مونږ کو نو په زړه کې می زمال می نموا ته می یادول په زړه کې می بچو می نموا تا ته می سجده کولا زاری می کولا خو په زړه کې می بچو می نموا فلم الذی خا فلم يبق من قلبي شعبة الا قد دخله زما پزل کی یو زیدا سنو چې د مال او د بچو مینا پکې نه دا پکې د نفسه ویوا فاخذت ذلك كله مني نو الله دا ټول مال بچی دی رانه واغشتل وفرغت قلبي زړه دی رانه وزګار
الله اکبر پلی دل روزگار اگر دا مال او دا بچو مینہ چی مزلے کی پرتوا اللہ غدی واغشتل ادی واغشتل خست ذالک کله من تول زمانا واغشتل وفرخت قلبی زلد را لوزگار اس بھئی لستا داز شوق سر عبادت کم پر والگار اس تماشا کوا مکی خوبا میں ستے عبادت ان کو بچو تر وم جو توجو بوا نمال توجو بوا دنیا کی جی سڑی بھی نو دادی توجو بھی کنوی مال جی سمر جاتی غمونے جاتی دا توجو وا اس آگا توجو کٹ کنیکشن صرف چا سر دے اللہ سر دے اس میں بچی نہیں آ دوں بچی میں خوک دے راش علاج والا ہوکا بچی نہ جوڑا دے راش علاج والا ہوکا مزدور نہ جوڑا دے ڈاکٹر لبوزا اگے دے روڑے اور کنا ناغا قسی لاڑے ختم شد زڑنا ناغا مینی محبتو نہ ہوا تل اس صرف اللہ ستامی نبی پدل کے پاتے دا فرخت قلبی زرد را لوزگار کا رب لد را لوزگار کا خوشحال دیکھلم فلیس یحول بینی و بینک شیئن اس وی زموستا پا منس کے پردہ نشتا زموستا منس کے بل حائل رکاوٹ نشتا مال بچی رکاوٹ نشتا اس عرض ختم دا حافظ ابن کثیر پا سورت انبیاء کے پخپل تفسیر کے لکھ لی حوالہ میں در خضاو دے پاتیش یہ پاتی شو تیٹ عبادت شروع مخ کے نسبت بہترین عبادت دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو معشوم نوسے یو معشوم بچے نوسے دا بی بی زینب ملکے دا وفات کے دا بی بی زینب صلی رو لے گا نبی علیہ السلام تا جی بابا تمہیں گوا چے رش زکا چے اولاد لپلا رش نو غم لگن دے دا رش کم شے نبی ہم کو پیو چی دا حضور پاک ڈیل وی رحم کہ زورا لکھو مال ہم جڑا را دی دا لور بھمی نورم پریشان چی وی دے لور تبی ہوا چی ان للہ ما اخذا و لہو ما آتا چی خصے در کڑی دام دا اللہ دیو چی دنے واقش تل دام دا اللہ دی و فلتس پی صبر دیو کی والتحت سب و پدے مصیبت کی دا اللہ رضا طلب کوا گورا سے در کلو سے واقش تل چا دی دا اللہ دا تصور او سوچ دی چیز بند قائم شی چیز دا مور نا پیدا کی دم سو ما سرا ارسا اللہ را کھا اللہ واقش تلتا او کتوی دا بچی دا بسنکی کی دا پلار نو قیامت پر از ملاقات کی گی کر خو ازمائش دیر سخت دی ٹنگی دلو تا گران غوالی بینک والی دا بنوی چی ما یو سلیوی اللہ مالا صبر را کے نبی علیہ السلام وی سألت البلا وی مصیبت دیو لکا صبر خو علی چی مصیبت چی دا سیشو لکا چی مصیبت در باندی راشی نو صبر نا چی مصیبت راشی نو اگا وقت بیا صبر دعا کوا او چی مصیبت دین صبر دعا بنکے نمان شیطان بیاڑا اللہ اللہ یا اللہ سلی مطمئن دے ٹک دا چی بچی ملاڑا او نوکران ملاڑا پخپلو لاسونی دفن کلخخ ملاڑا لیکن جناب اللہ سلی بیام پخپل زان وقاویر دی کنا کہ دے صحت یہ خراب جو دے رستے عبادت ہوگی زوائی سن اختیار میں آگئی کم در بعض مفسرین لکی چی دیر آگئی او ایوب علیہ السلام پا وجود کیس اثر دا بیمارے پیدا اس رنو پا دیدان کوئی کی بعضی بیمارے دا شیطان دا ٹھونگی نا پیدا کی بعضی بیمارے دا شیطان یو نجس پلیت شیر دے بعضی وقت راشی دی لالی اتو کی پخورا کی چی تاگا ڈوڑے اکھر اگر مرس پیدا کی گی پس بزان بچ کے اللہ پنو تیرا جو میں در تبیل بسم اللہ ہوا ہے کدی میں اس کے در تیاد شوئے بسم اللہ اولہ و آخرہ اللہ نموالا ادنا بدی اللہ ساتھی بعض وقت دی انسان لے ٹھونگا ورکی بعض وقت دی انسان دی زخم لالی اتو کی متیا دی ورباندی ورکی اس تنو گورے کہ کل انسان زخمی شی نو فوراں ڈاکٹران ورتی و قسم ستن و جراسیم پا کی پیدا نشی بار نرہ نشی دک کرنگی دی کوشش کی جلا جراسیم پا دی زخم کی پیدا کی او پی زخم کی سے تکلیف پیدا کی نو شیطان ظاہری خپل کوشش کی دا پیغمبر سرم کی او بندہ سرم کی او پیغمبر تا اللہ ساتی او عام بندہ چی دے نو آتی کلا خودے او ساتی کی دے اگا بہتر کلمات ہوئی او کدا اگا بہتر کلمات دا پیغمبر علیہ السلام او نوئی نو بیا دیتی نو ساتی لگی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی وی چی کلا ما خام بانگوی ما شمان بار مبرے دے وہ رو داد دے کے فلسفہ دا ما شمان بار مبرے دے چی کلا پورا تیارا خوری شنو کبیا اوزین اوزی لے ولی شیطانان دے وقت کرا خوری گی دے ما شمتا نقصان بدلا ہو رسل
ممکن ده دغه لک ټیم کې لدی ماشومانو نه د الله حفاظت پورته شوی دی او شیطان راځي په دې زخم کې به متیازې درته وکړي لاړی به وکړي جراثیم به روړي پکې ورته درته واچي ډوډۍ کې به درته څه واچي سپېمو کې به درته څه شی واچي د خپل لګیا د خپل کوشش کوي ماسوڅوک چې سار نه پاسي نبی علیہ السلام فرمایي دا هغه سړی دی بالا شیطان او فیو دنیا چې شیطان به یې غوږونو کې متیازې ورته کوي خو چې څنګه شیطان نه ښکاري د متیازې مونته نه ښکاریږي نو چې غوږ کې متیازې لاړی غوږ دننه زخمي دی څه به ترې جوړېږي مونږ ته خو د متیازې نه ښکاري خو چې هغه زخم تر شیطان متیازې ورلې نو خامخا بیماری به پیدا کیږي داسې مرض زیړی بیماری کینسر بیماری بلا بیماری بلا خطرناکه بیماری دا ډېر د شیطان د دغه نه پیدا کیږي د مست یو قسم بیماری ذات الجم وته د پورتو بریخ په پورتو کې بریخ پیدا زمونږ د زنانه ور سره چل کوي دا کې ځل راوالي مې د چوک په واچی مثلا اوله په دې سینه باندې وتړي په دې پورتو ولا وتړي هغه سره لک په قلال شي ذات الجم عربو باندې د پارا ځل لرګي استعمالو زیر لرگی او مامیخ پخوا بدا پا دکانونو که ملاوی دل بہترین شئی دی خود من خلق خوز آغیر تا توجه نور که یونانی دارو تا من خلق توجه کم آور که حالانکه اگر کدیر لوی سرات دی ناغی با زیر لرگی راواقش تا وزیتین پتیلو که بسر که او مریض تا بے پخولی که ورالا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویدا ذات الجم بیماری چی دا کم بری خود دی ویدا دا شیطان دا ٹونگی دا وجن پیدا دی دیری بیماری دا شیطان دا ٹوکی دا وجہ نا پیدا کی انسان چی کل پیدا کی گی حضور پاک فرمائی نو شیطان پا دی تشی کی او ٹونگا ور کئی ار چالے ور کئی صرف دم رد کار دے چی دا پیغمبرانو اللہ دا غد آغا سر نمافوس ساتی او نور و خلقو کی آغا سر ور دن نگی ٹونگا ور کئی ار چالے ور کئی ٹونگا سر ور کئی پلا سر ور دن نگی ٹونگا دیلا ور کئی چی بیماری پا کی پیدا کی نو داست دا پیغمبره سر منافی خبره نده راغی ایوب علیه السلام غریب بیمار دلته از بعضی خلکو سو غلط قصه پکی وردن نکرده وی پا وجود که چینجیو شو دا در اغده چینجی پکیو شو او بعضی وی چینجی بیرا چی پریوتا ابی راقشتو باقص بی پزخم که دان لاچو دا در اغده چون نو دا پیغمبر پا وجود که چینجی نکی او بیا چینجی برا لی واپس پا وجود که باچه او سو پوئی چه وینه که بیده ندام بغد غلط خبر بیمار شو بس تکلیف شو وجود رو رو تپیده کمیده تازی بیماری پر آلا ممکن نه دانی پر آخطنی لکا پخوا چه پخل کو دا آقینا نه که برات لی چی چه دا بی دانی پر آخطنی بیماری پر آخری خود دی حد تا بیماری ورا سیده لکی دی دا گرده دو نو وطا دا کار قصب نو وطا کاری نشو کولی مزدوری نشو کولی قصبی نشو کولی دا گردی دو نو تو یو جنگل کی پخپلو پٹو کی دالی یو جنگل جوڑا کلی و پاگ جنگل کی دیو بی بی دیرو دا بی بی نومی رحمت جا دا بی بی نوم و دونا پوری پا راغلی ثابت تی تفسیر مظہریم لکلی دی او روح المانیم لکلی دی او نور مفسرینم لکلی دی او دا پکی نشتی چی وجود نیوی نی بیدی او خلکو تکرکی کولی نفرتو نی کول او یاو چنجی پکې شوی او چنجی به راغشتل او په وجود کې به اچول دا د پیغمبر د بیادبی دا پیغمبر د شان سره مناسب خبره نه پیغمبر کې چنجی نه کی او نه دا او نه پیغمبر خدای پاک داسې کوي چې خلک دته نفرتونه شروع کړي ټیک تا د دشمنانو بغض او سری حسد او سری بعضی خلکو به خبرې کولې چې وګوره څه غلطی ته شوی دا کنه خدای رانی ولې ما خدای ته وختي وې چې د نیکانو خلکو متعلق گنانگار او بدان خلق چی شیطان و پدل کی وسوسه چی نو بعضی خلقو بم دا خبری کولی چی غلطی تی شوی دکن بعضی خلقو بنا فردو نم کول لیکن دا سی چی چنجی پا کیو شو دا دروغ نی خان یا وینی با زوی ویت بیدلی دا دروغ نی با هر کیفو یو جونگل که دیر بی بی و سر دا بی بی الگیا دا او خدمت محنت والا کئی مزدوری کئی او دل امرو دیو پخ پلا بخوری جناب سونا عمری بیماری وکړه دا یو کالو چې دا بیماری پر راغله دا یو کالو عمر او روح المانی کې د نبی علیہ السلام خاص شاګرد حضرت انس رضی الله عنه حضرت انس روح المانی کې دا حدیث دا حضرت انس فرمایي چې اتل لسکاله دا بیماری تیر کړل او په دې 18 سال کې الله ته د جوړوالي درخواست هم نه لیکل بی بی وتوی او دل وی اللہ تا سوالو کا چی اللہ تعالی دی جوڑ کی او تا سوئی
وی ما سو کال روغ صحت تیر کړی دی وی او یا کال نو وی او یا کال بیماری چې را باندې تیر شي نو الله پکار دی چې الله ته سوال وکم روغ صحت او یا کال او بیماری تلس کال وی د شرمېږم الله ته نشم ویل مالا یار اتل او یا کال چې مزه کولې او بچی دی مو مال دی مو زمکه دی مو جیداد دی مو اسم نا او چې اتل اسکال لا او یو تخو نیمه تم نه راځي د بیماری رالا نو سفر یادونه کې لیکن علماء لیکلی دي دا حافظ ابن کثیر هم نور علماء هم لیکلی دي چې سترګې او جبه محفوظ و غنا جبه سترګې باقاعده محفوظ پستر غو هم بعضی بیماری خو پستر غو راځي سترګې لاندې شي بعضی په غوګونو راځي غوګونه کان شي بعضی په جبه راځي جبه خراب شي نه جبه خپل خپل کار کوي چې دا الله ذکر پہ کوي عبادت پہ کوي غوګونه خپل کار کوي خبرې پہ اوري او سترګې برابر خپل کار کوي بس غوخه لاله ختمه شو او ډانچه دا ډوکو پاتې شو کمزور شو دومره کمزور چې اوس دا ګرځېدو د ناستې طاقت هم پکې نشته دغه بیماري وه بی بی یو ځل شیطان وایي چې راشه په کومه طریقه دې ګډوډ کړ شیطان دې حکیم په شکل ده یو بوډا حکیم په شکل چراغ سنگ دا پخوا به زموږ په دې وطن کې هم دا حکیمان ګرځېدل بوډي به ورسره وو یو ځای کې کېناسته دا بی بی چې په کومه لاره تله دا بی بی ورله تا حکیمې او یار زما خاوند دا جونګړه کې پروت دی دا هغه علاج وکړه ډېر سخت بیمار وی ښه زه به ورله علاج وکړم خو زما یو شرط دی څنګه دي پیسې به هم درنه بالکل به ټیک ټاک شي جوړ به شم دا دا پونې والا دا والا ورکه خو دا دي چې ته به دا وایې چې دې حکیم جوړ کړ دا به وایې چې دا دې حکیم جوړ کړ ولی چې زما شهرت راشي شیطان خو پوره خبیث دی په الفلامه چې زما شهرت راشي او سبا نور خلک هم مال راځي دا به وایې پیسې دې نه عالم ته غریب او تا سره سم نشتا مزدور کار دا غریبه کرے مزدوری به کوي او خاون نیم به سو کدی دل مفت علاج کو خدا به کی دیکیم جوړ کو غره جوړون کې سوک دی الله ما ډاکټر خو در سره علاج کوي ډاکټر ما جوړ کړي په دروغ وې ډاکټر جوړون نشي کول دا چې کوم دارو ته خوري دارو چا پیدا کړ دا ډاکټر چې کوم دارو در کوي د دې بوټو نه در کوي کنه دا چا پیدا کړ الله او په دې بوټو کې دا اثرات چا پیدا کړی دا خوک بوټي دا تریخ بوټي دا تریو بوټي دا بوټي چې دا ملیریا لر کوي دا تبه لر کوي دا خولاو باسي دا پکې چا اثرات چا پیدا کړی دي ډاکټر خو صرف هغه ته د خاصیاتو پته را چې په دې دارو کې دا خاصیت ته د دې بیمارې او په دې دارو کې دا خاصیت دا وته پته ده دا دارو چې خېټه ته ورشي نه دا دنه دارو په دې معده کې عزم شي اور ادی بعض اثرات دماغ ته دی او بعض ضرورت ته دی او بعض رګونو کې د بینتی جوړیږي دا نظام دنه څوک چلے ډاکټر چلے ډاکټر وسره دنه کوزیږي ولې ګډا ډاکټر وسره کوشش وي د معده کې وسره ګرځي او ولته کارخانه کې دیوینه جوړای ډاکټر خو صرف خاصیت پیجه نه چره دی بوټی دا خاصیت دی بیمارې دا علاج دنه چې دارو ورواچه دا بینتی څوک جوړای دې دارو دا دارو ادینه دا سفرا او دا سودا او دا مختلف سیزونه څوک جوړای دا بیماری پہ سوک لر کئی پہن لا کئی گا کم ہو بو کہ ڈاکٹر دارو جوڑی دا بچا پیدا کری دی اللہ پیدا کری زمیدار کا کاوئی بے غنم ما زرغن کری آئی کم اقلا دروغ ہوئے تا صرف تو خم نستے لے دی پس مکہ کدا زرغن تیا طاقت چا پیدا کری دی اللہ او دا دی بوٹی نگا خشتخ کلی وگی چا پیدا کرن اللہ کدا زمیدار وسوے نو بیا بے پیوٹ آنٹا کی لس وگی پیدا کون او شل بے پیدا کون تا صرف کنو نا خدا اللہ کر دا بو هوا چا پیدا کړی الله زبکه کی طاقت چا پیدا کړ الله او زمیدار بابا په دې لاس کې په دې سترګو کې په دې دماغ کې دا طاقتونه چا پیدا کړی دي الله پیدا ته صرف ظاهری او سبب باقی نظام سوب چلای الله چلای ماغه خبيس ورته وای شیطان وی ته به دا وای چې دې د جوړ کلم هغه غریب امداز ذهن کې واچولا هغه خو مطلب دا چې دا مشرکه کم لیکن اغیتا خضر کی اغیتا واچولا چھے دا حکیم پا مازان مشاور ہے چرا اغیتا خاون تکینا سا یوب علیہ السلام تو ادا سی یو حکیم دلار کی او ما تا خود مختاروی دار پونے رالا راکی دا والا ورکا جوڑ بش خدا چل دے چھے دا تکی بوے چھے دا دے جوڑ کو حکیم جوڑ کی شورت تا غراشی اے خضر دا سوک حرامی دے دا سوک شیطان دے رجل دے خوا
او دا خود دا سه خبر دیو کلا زما پا مخ کی قسم دی کزو جور شم سل چامکی نبری وام سل غزار بری پیدم دی دا خود دا جم دی ما او یا ری دا پا دا خد لی زورا نور کلا چی بیا دی کم لور نشی اصنا چی زمال شم دا خد را ببل طرف بون دی خد را گمراہ نکی قسم یو تا یا ری سڑی تا دی خدای جور کی سل نزر غزارا می ہوا تا دی خدای جور کی وره دیکھ دا سبق ہم دے چھ خدا دا خاون خدمت کول سونا پہ اخلاص خدمت دی ور دا خاون غصہ برداشت کول نانا کی دے جوڑ دے او ٹن دے مال روڑی نو زبد دے خدمت کوم او جے پرے وتا بس خیر اخلاص تے جوڑو دل ارس روڑل نو دا می خاون دے او دا می سر تاج دے تاج خدی وئی کنا او جے خاون پریو دے لگون دے یا وئی مال لری کوی خدا دے پہ رحم کی اے دوا و تو کہ جی خدا خدا دے دا خاون جو اے و تو وچ خدا خاتم خ کی خدا پہ رحم کی جی خاتم اے خشی خاتم خ یا خراب خو مطلب دا چیز تے اخلاص اچ دولش برا تے ٹوخی گیا او کوٹے پہ مکا رشتہ دا او غریب او چپری و دین سو نہ دا خدے و تے بیا خبر سو نہ کئی مارا تے وے کنا چی اخو بمسکا کنا ٹولے کو ٹوخی گم دا قسے خا دا تا پختے دے رود خدا دی مردار بدی ردی مرتا وے دا خدا دا گنہگار خدا دا خدا نے لری سرکش خدا دے خاون تے بدر دے کہ دی ٹھیک وار تے دلڑ اول خوشحال اوی نکری دی بن پلاسوں پورے کولو پ پردو ودونو کی بگڑے دے وعدہ بدہ بلو گڑا و پکتا کولا او جو دا غریب پری وطن اس بدر دورتا وے دا خطرناک خدا دا خدا دشمن خدا دا دا پکی مونگ سبق دے دا پیغمبرانو واقعاتو کدے برت دے دا مونگ سبق دے کہ وہ گورا ناجوڑا شوئی سل چکے نا زر میں ہوا تا دے خود پاک جو کی کہ دا بالکل انتہا تاورا سی دا اوڑی زیاد کمزور شکن او نور دا سجدی نوزی اس پناستم اللہ تا من نشکو لے نو بس اللہ تے لاسونو پور دکن وَأَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الضُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ بیام دانوی چی اللہ ما جوڑ کا ما تا تکلیف را سیدے لے دے او اللہ تا دیر زیاد رحم کون کی دانا چی ما جوڑ کا تکلیف را سیدے لے دام نوی چی تا تکلیف را رسولے دے بلدے کی سوئی بلدے کی وئی چی انی مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِالنَّسْفٍ وَعَذَا انی مسنی شیطانو شیطان ما تا تکلیف را رسول دے شیطان دا عذاب را رسول تکلیف را رسول دے گورا خالق دا خیر و دا شر دا دوالو اللہ دے لیکن دا شر نسبت با اللہ تا نکے بیادہ بیدہ کدا دے بچے اللہ تا دا عذاب را رسول دے او اللہ تا دا بیماری را رسول دے نو بدن دا اللہ خالق تا اللہ را رسائی بیادہ بیدہ شیطان تا نسبت دے حالانکہ ما من مصیبت فمن اللہ مصیبت تکلیف اللہ را رسول انتا ارحم الراحمین خدایا دیر لوی رحم کہ ان کی ذات خودتے پروردگار بس چیدے اوے اللہ تا اللہ فوراً جبریل علیہ السلام فرشتہ والا رو لے گا پاکوڑا گئے کہ نسے ارکوز بیرج لے کہا زا بارد مختصلون و شراب تا پندہ دے وہاں پندہ والا رواقش تزمکے لے والا اللہ چینے پیدا کلا چینے پیدا کلا رشاو پکے علام با ویلام بل او ویسکل آزا مختصلون باردون یخیو بالا او دسکو بدی پکی ویلام بل او پدانی واچا ولی خدای پاک دی دشلو کارو زوان جوڑ کر تولی شی اللہ کنا بیماری لانا ختم بعض انسانی بیماری ختم شی خدا آغا دانو اثرات پا دی مخ کی پاتی شی پلاسونو کی پاتی شی آغا زخمونو اثرات پاتی کی گی اللہ دا زخمونو اثراتم ختم کر او خشتہ سر سپن مزیدار خوبصورتا چی سنگ لشلو دوشتو کارو اقس اللہ کر اور ہر تکلیف انما عالعسر یسران تکلیف پس رات ہے خشتہ کل شکل مزیدار خوبصورتا سر سپن او نوجوان خزیرالا یہ سنگرالا کوٹی تے وقت دلوز بکٹ کے دینا ستے اے سڑیا حضرت لکھ دمائیو ناجوڑا رنزور خاون دو ایسا چھو او خود چتا درندگانو جوڑو لید چتا حیوانات جوڑ تختو لید دلتا یو دیدے کستا دیدے کے پروتو یو بڑا او یو بیمار یو رنزور ناجوڑا اسشو ایوب علیہ السلام دیتے پیجنے افل خاون دی پیجنے
او ولی دن پی جنما ما او سر بلا عمر تیر کرده ده خبری و سر داد شروع پر جی خزیو پی جن وی زیم خواه اللہ زوان کن او خزم والا خدای زوان اکلا آتیناہ اہلہ ومثلہم معہم رحمتا من عندنا وذکر للعابدین خدای پاک والا پنزیش زامن ورک لد تو زامن پنزیش پنزیش زامن خدای پاک ورک لد مال خدای سونا ورکا بخاری شریف کے حدیث تے رسول اللہ مبارک فرمائی دا سروزر دا ملخان و باران خوبے دا سروزر و ملخان و باران شپے دوار مندک لے او اگر آگونڈی پخبل سادر کے اللہ و توی اے ایوبا دین امی غنی کرے نے پیغمبری میں نے در کرے دا سکے لا یا اللہ و الاغنا عن برکت کہ داستا برکت تی دین ازم مستغنی نے مجد میں دیو ملسا برکت تی تارا برکت نہ خوزان نہ مایوس کو بچی خدای ورکل مال بیا خدای ورکل جیداد بیا اللہ ورکل داغی نزیاد تو خان داغی نزیاد تگرد چیلے داغی نزیاد باغونا یو تکلیف مصیبت کرا سونا عمر تیر کبیا دا بیمارے نفس سو کوئی سل کالا سو کوئی طول عمر سل کالا اور راجح قول دار چی دا بیمارے نفس اوشر کال عمر تیر جوڑے دو نفس جوڑے دو نفس اوشر کال عمر تیر کا خب خوش آلے نو مخ کے اویا کالا دا خوش آلے جن اتلس کالا دا بیمارے جن اور پسیش وشل کالا بیا دا خوش آلے جن دیکھے لوئے برد تیرے مسلمان دا پا کبچہ بیماری راشی ہون تکلیف پکے راشی یو بدے فریادونا نکی دعا دی کئی اللہ تا اگر مخی دین ادانے معلوم کی دعا مکاوا اخو یو متوکر انسانو اخیرہ کی دعا کرے دا مونگ لدا دلیل شو مونگ آغازی نشو ٹکیے دی دعا کاوا بل خضا بدا خاون خدمت کئی غردائی بینا خدمت ہے والا بل دا بنا ویجی ڈاکٹر جوڑ کرم ڈاکٹر را لیلا جو کو جوڑا ان کی سوکتے اللہ دا چکل جوڑ چو اللہ و توی سل چوکی بوسنگا چل کے دے خدی سر دیر خدمت ہوگا او تو دا کچھ سڑی بیماری غصہ مردی کن بیمار او بیادا سے خبر ہے وارد جی پاکی خام خواہ غصہ ورن دا دا اللہ جمدی مو دا سے خبر کئی او کزا مرشن جی سبا کئی او بہت سر سے چل کے سل دورے خوچے دا ہوئے سل چوکے او سل چامکین خدا مملہ شک سب اکے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ و تیوحیل افون یو جارو راوالا چی سل ڈکی پکی یو جارو راوالا جارو چی سو ڈکی پکی سل غزار والا ورد بس سل چکے والی شکر اوہ تا اللہ چلو کون یو شمراخ جارو یا راوالی تا پکی سل ڈکی ہاں یو شلقے والا ورد پاکی سوک دمرا نکھو گئی آگے خز خدمت و پدا خاون خدمت مکے دا خاون پدے اللہ اجر و برکت برکے پا تکلیف بس صبر کے دا مصیبت تکلیف دا تے معلوم شوا کہ دا بیماری و تکلیف ہر وقت دا خدای قہر و غضب نہیں گنی پا پیغمبرانو بنا رات فاسق فاجر دا خدای قہر او نیک سلید پارا دا خدای پاک رحم درجی والا بلندی اللہ تعالی والا برکتو نزیاد ہے او چھے کم کسان پا تکلیف کی مبتلی دا آگی دا پارا دیر لوے دا سبق دے اور لوے عبرت دے والا بہر کیف ہو دا دعا ملتا ویلا دا غمی دا غنا ویلا بہر سے کیف دا اللہ تعالیٰ پسلو رسولتوں کی دا حضرت ایوب علیہ السلام دا واقعہ دے عبرت دا پارا نقل کرے دے او انبیاء کرام طول دا خود پاک مقربہ و نزدے مخلوق تیر شوی او دا غی واقعات دا زمون دا پارا لوے عبرت دے نما دے جنازہ دا جنازی من دا چپل سرا کول جیز دی او کنا نو که چپل سپلے پاکی وی لان دے پکی گن نی صفائی بلکل وہ سرا کولش سپلو کی منظم کولش عام منظم کولش نبی علیہ السلام پخپل پا سپلو کی منظم کردے لیکن زمون سپلو اوگے کے لئے فرق دا غی باوار تلیو نو که پزمہ کا بیراخ کنو گن بتے لگ بل دون گندون ام نو پاغ زمانو کی لارے دمر گندم نوی و زمون لارے مکسر گندی او پا دی بوٹانو سپلو کی لان دیا قوتی گندی وی نو آگے کی خام خا گندی نخدی نو کہ دا پورا پا یقین پتی چی سپلے میں پاک دا اس پلیتی پا کی نشتا نو جنازہ و سرکول شی او کندا سی نی نو باسا اصل اللہ اندی پا کی پلیتی وی او گندگی پا کی وی
بجلی اخلاص ہو کئی نو کچھے پہ چے او ابا آگے کھول گیز دیو کنا نو ماتا ہو خوایا کنا سو کئی نا کئی دا خلوی غم دے خبر نا دا جی دا فتوہ مگنور کرو بجلی اخلاص خنا دا کنا دا کم سڑی دا گیری مذاقو کو اسلام او بالکل کدا گیری پدی نیت مذاقو کو چی دا یو سنت دے دا پیغمبر سنت دی پدی جہات یو سڑی دا گیری مذاقو کو نو دا سنتو پکوالی دا سڑی دا ایمان نو باز